شرط بيزا سيدة ننتا سدوانا مالا دي كلاس باولين كراس كري كنا ده بده يارينا غورزي دي ليلان ها حزب الله وایا کنه کم خورا غلی خیرونا خیر دوستا جی څنګه سعودي عرب څنګه دی اما زیدا ها سس دی ولیدنن بس استاجی چرګانه مولیدل بته مولیدی ها مزیدی پاکی استاجی ها I'm
څنګه یار څوک چې سعودي ته نه دی راغلی هغوی ته څه ووایه کنه راتلل غواړي که نه غواړي بالکل سعودي ته راتلل غواړي ټول لاشې لکه سعودي ته دلته څه سمجې دي تو هغه بیان کا کاکی کلیوال دی اوچت خطه دی یار دې چې چای پخه کې بیا پرغېږي کاکی ته دې ویډیو لیږم ښه ا پهلوان وایي دا ورته ده دلته شنه نښته ایښې ده کو راکوشو وایي دا کاکي دا عادت کړی دی دا بس چکته راکوزېږي شړق ورکوي ځمکې له نېغ ډوبوي فریته خېږي ویډیو دې لاړو هلکه خو څه ورته وی نه ووایه دا همدې ښه مچوپ دی دا ښه مچوپ دی دا چې